نو په دې کې به موږ څه ایډوانس پراپرټیز زده کوو چې ستاسو کوم سایټ چې هغه په کراس براوزر باندې څنګه شو کیږي چې کمپیټیبلټي لکه دا فرض کړه دا ما کولاو کوس په دې براوزر کې نو په فایرفاکس کې دا ما کولاو کو نو دا وړاندې دا آیکان تل لیک راغلی دی دې ځای کې هم مسله ده نو دا به پکې هم زده کوو چې دې نه به دا پرابلم څنګه وباسئ او دغه به پکې زده کوئ چې ګوګل فونټس په څنګه استعمالیږي په ایمیج له پاسه باندې دغه مختلف پراپرټیز به کې نوي زده کوم نو د ټولو اول ځو او یو فولډر به کریټ کو زه بل کې یو فولډر کریټ کم او دی له به نوم ورکم کم سایټ نوم چې دی هغه دی فوډ بنچ نوم ما دی له ورکو او دی به زه په ویجوال سټوډیو کوډ کې کولاو کم ټیک سمپل سټرکچر به جوړ کم اول به انډیکس پیج جوړ کم انډیکس ډاټ ایچ ټی ایم ایل به جوړ کم یو فولډر به جوړ کم ایسټس په نوم باندې ایسټس په نوم مې فولډر جوړ کو په دې کې بدن نه سی اس اس فولډر جوړ کم ټیک په ایسټس کې بدن نه یو بل فولډر جوړ کم ایمیجز کم ایمیجز چې یوز کوم هغه په دې کې ایسټس سی اس اس کې به زیو فولډر نه ساري فایل به جوړ کم هغه له نوم ورکم سټایل ډاټ سی اس اس یو به دغه فایل جوړ کم یو به بل فایل جوړ کم grid ډاټ سی اس اس ټیک شو دوه سی اس اس فایل جوړ شو یو انډیکس فایل جوړ شو ایمیجز فولډر جوړ شو ایمیجز فولډر ته به زه هغه ټول ایمیجز کاپی کوم کوم چې زه په دې کې یوز کوم ایسټس ایمیجز دا اوس امټي دی دې ته به زه دغه کاپی کوم کم ایمیجز چې به زه یوز کوم ټیک دا ایمیجز دي دا به زه دې نه ټول کاپی کوم دا به بند کم په دې کې به دا ایمیجز پیسټ کم دغه ایمیجز پکې یوز کوم مې ټول کاپی کړو ټیک اوس راغی بیسیک سټرکچر یو وړوکی شانتې ایچ ټی ایم ایل اوس کوډ ولیکو ایچ ټی ایم ایل ټمپلیټ به جوړ کم ټایټل به ورله ورکم فوډ بنچ ټایټل مې ورله ورکو او په دې کې به زه دلته کې ولیکمه کم سټرکچر چې دی هغه به جوړ کم هیډر به جوړ کم ټیک یو به هیډر راشي یو به مین باډي راشي ټیک یو به فوټر راشي ټیک په هیډر کې به یو ډیو واخلم او هغې له به ټیک شو اوس به کې زه اسې ولیکم هیډر چې پته راتله کې دا هیډر دی ټیک شو دا ما سیو کو دی به زه اوس رن کوم په لایو سرور کې تاسو اسې ډایرکټ کولاوئ ایچ ټی ایم ایل فایل براوزر کې زه به لایو سرور ایکسټینشن انسټال کړم دی به زه په لایو سرور باندې رن کوم ټیک شو او دلته کې به دی کولاو کوم هیډر ټیکسټ راغی دلته مطلب تر اوسه پورې هر څه ټیک دی ټیک اوس به پسې مخکې لاړ شو هیډر کې به دا کوم سیکشن چې دی لوګو او دا به جوړ کړو نو لوګو جوړولو دپاره که فرض که تاسو ګرافیک ډیزاینینګ کې هم لکه انټرسټ یو څه لوګوز ډیزاینینګ او دا پکې هم په خپله کول غواړئ نو هغه دپاره آفلاین ټولز هم شته لکه ایډوبي کوم سافټویر چې دی نور که فرض که تاسو آنلاین کول غواړئ نو دا کومه لوګو چې ما جوړه کړې ده ما جوړه کړې ده په فوټو پی چې سرچ کوئ تاسو فوټو پی دا یو سافټویر دی آنلاین دی او بالکل لکه څنګه چې فوټوشاپ او ایلسټریټر آفلاین دغه د انټرفیس دی دغه شانتې دی انټرفیس دی آنلاین ټیک دې کې تاسو خپل مطابق کینوس راواخلئ سلیکټ کړئ او په دې کې بیا ډرایینګ کولی شئ څه پکې جوړول غواړئ ګرافیک ډیزاینینګ نو په دې فوټو پی سافټویر کې کولی شئ فوټو پی ډاټ کام او دا هم په فوټو پی کې جوړ شي ټیک شو دغه شان مختلف نور ټولز هم شته لکه فیګما دی لوګو میکر دی لوګو میکر ډاټ کام کې تاسو سرچ کړئ په دې کې هم جوړولی شئ خو په خپله زما دا فوټو پی خوښ دی ځکه چې دې فنکشنالټي زیاتر د ایډوبي فوټوشاپ او ایلسټریټر په شانتې ده او ډېر ښه فنکشنالټي ورکوي ټیک نو دغه ګرافیک ډیزاین په دونه دغه نه کوو که فرض که ستاسو انټرسټ وي نو آنلاین سرچ کولی هم شئ
او کته هم شي ټیک شو نو اوس دا لوګو راولو دي سره دا منیو راولو نو هیډر کې به زه داسې کار وکړم اول به زه یو کانټینر کلاس والم څنګه چې موږ الریډي اغوستی و کانټینر فایده به دا چې زما دا کنټیکسټ چې دی دې ته به په منځ کې راشي که فرض که زه سکرین ورکې کوم نو دا به په منځ کې موجود وي ټیک نو دې لپاره یو کلاس به زه واخلم او هغې له به ډیو په واخلم هغې له به کلاس ورکړم کانټینر ټیک شو کانټینر کلاس مو اغوستو په کانټینر کلاس کې به زه دننه یو بل کلاس واخلم او هغې له به زه نوم ورکړم چې هیډر رو ټیک شو دې له ما ورکړو په دې کې به دننه اوس دوه کلاس اخلم یو مې کانټینر کلاس واغستو کانټینر کلاس فایده دا ده چې دا کم آیټم چې دي دا به ماته دقه شان دي دا بهر به د وایټ سپیس او دونه وید به راولي او د دې په منځ کې به یې ټیک شو بیا به زه اوس په دې کې دننه ما بیا بل کلاس واغستو دلته کې دا چې کوم دی هیډر رو کلاس د رو کلاس په دا فایده شو چې دې کې چې دننه دا کم کانټینټ دي دا په یو رو کې به شو شي ټیک شو یو رو مو پکې واغسته بیا په هغې کې دننه په رو کې دننه به زه دلته کې اوس یو کالم واخلم په هغې کې به زه ډسپلی کم آی ډي لوګو ټیک شو او بل کالم به زه واخلم په هغې کې به دلته کې ډسپلی کم دا ټیک شو نو مطلب په دې کې یو مین ډیو راغی دا پینک چې دی دا به فرض که شو دا کانټینر کلاس پینک ډیو بیا پسې دویم کم ډیو چې راغی په هغې کې چې مطلب دا ټول یو رو ډسپلی کېږي په هغې باندې زه بیا سټایلز اپلای کوم هغه راغی دا هیډر رو بیا په هغې پسې یو ډیو به د دې لوګو لپاره واخلم او بل ډیو چې دی هغه به د دې منیو لپاره واخلم ټیک شو نو زه به دلته کې یو ډیو واخلم او هغې له به آی ډي ورکړم لوګو او په دې کې به زه واخلم ایمیج او ایسټس کې په ایمیجز کې لوګو ډاټ پی ان جي فارمیټ کې لوګو پرته د لوګو مې ورکړه او دې له به زه الټرنیټ ټیکسټ هم کول غواړم فود بینچ ټیک شوه هغې مې ورکړو نو دا راغله لوګو ډیزاینینګ سره ورله اوس ګورو سی ایس ایس پورته اپلای کوو او بل ډیو به زه اوس واخلم د منیو لپاره نو ډیو د منیو لپاره یو خپل HTML5 ټیګ دی نیویګیشن ما واغستو نیو او په دې کې به دننه زه لینکس ولګوم دلته لینکس درې لینکس دی هوم دی آل ریسیپیز دی او اباوټ دی نو دلته کې به زه یو A ټیګ واخلم او هغې له به زه ولیکم چې index.html دا خو هوم پیج شو ټیک او دې ته به ولیکم چې هوم دویم چې دی هغه دی آل ریسیپیز ټیک او دریم دی اباوټ دلته کې دا لینکس هم راغلو اوس په دې لپاره سټایلز کوو په CSS فایل کې او په دې ګریډ کې نو اول به زه دا دواړه فایلز چې دي دا به د دې سره لینک کړم لینک کولو دپاره به زه دلته کې دا لینک کړم لینک مې ورکړو او href کې چې دی assets کې په CSS کې یو style.css دی او بل چې دی هغه دی grid.css دواړه فایلز لینک شو زه به اوس چک کوم چې دا لینک شوي که نه د هغې لپاره به زه ټیسټ ټیګ واخلم باډي او بیکګراوند کلر به دې له ورکړم بلیک بیکګراوند کلر بلیک شو مطلب دا یو ټیک دی دا یو فایل دی لینک شوی دا به زه دې نه کټ کړم اوس او دا به زه یو پیر ریفرش کړم واپس وایټ شو ګریډ فایل کې مې پیسټ کړو په دې باندې هم بیکګراوند کلر بلیک شو مطلب دواړه فایل ورسره صحیح لینک شوي دي ټیک اوس په زو او سټایلینګ به کوو دې له د ټولو اول خو به زه په دې باندې یو پراپرټیز اپلای کوم کوم چې مونږ ویلو د ټولو اول په آل ټیکس باندې زه پراپرټي اپلای کوم د دې مارجن چې دی هغه به زیرو کم د دې پیډینګ به هم زیرو کم د ټول الیمنټس ډیفالټ کم مارجن او پیډینګ ورته براوزر اپلای کوي هغه به زه زیرو کم ټیک شوه چې دا زیرو شو دې نه پس په دې بله پراپرټي هم بارډر باکس سایزینګ او دا به شي چې بارډر باکس دا پراپرټي ورته هم اپلای کوم دا د دې بارډر سره ګوري د دې ویت او هایټ چې کوم د هغې کې دا باکس چې دی که نه د دې بارډر ورسره هم حسابوي دا پراپرټي د هغې لپاره ده ټیک شوه بیا په دې پسې نور بل پراپرټي به زه اپلای کوم دا کم هیډر چې دی دا ورله سټایل کو
کنټینر کلاس مې اپلای کړی دی کنټینر کلاس نشته کنټینر کلاس به جوړ کړم دا به په ګریډ کې جوړ کړم ګریډ وس وایي څه ته ګریډ مطلب زمونږ کوم پیج چې شو کېږي او که تاسو فرض کوم ګورئ ټیک شو زمونږ کوم پیج چې شو کېږي د دې کوم لی آوټ چې کوم ویو چې د مطلب د دې کوم لی آوټ چې لکه فرض که دا د دې ګریډ کې داسې ډیزاین شوی دی چې دا یو رو ده بیا په دې کې د دې کوم لی آوټ رو او کالمز دا سیټینګ چې دا په ګریډ کې راځي نو کوم د رو کالم ریلیټډ سیټینګ چې د دې دا کوم لی آوټ ډیزاینینګ چې هغه به موږ په ګریډس فولډر کې الو او نور کلر فونټ او ویټ فونټ ویټ کلرز دا پراپرټي چې دا به موږ په دې سټایل کې الو کنټینر کلاس چې دی هغه به زه په دې کې والم دا زموږ د ګریډ سره ریلیټډ دی د دې میکسیمم ویډ به زه کوم 1140 پکسلز او 1140 پکسلز د دې میکسیمم ویډ شو او دا به زه سنټر ته کم د دې کانټینټ چې کوم د هغې باندې زه پراپرټي اپلای کړم مارجن او ټاپ باټم ته 0 او لیفټ رایټ ته آټو دې سره به دا ټکسټ چې دا به سنټر ته شي نو اوس په دې سپیس دونه راغی ټیک اوس په ګریډ کلاس اپلای شو دا هیډر لوګو چې دا لوګو بورله ډیزاین کوم لوګو چې دا هغه به زه په سټایلز کې واخلم دلته کې که فرض که زه به واخلم چې کمنټ په دې لور کم او دې ته به لیکم چې هیډر ټیک ما چې ستاسو سره کوم کوډ شیر کړی دی هغه دا دی دې پهله به زه کمنټس ایوایډ کوم دونه کمنټس به نه لیکم په دې کې خو ما چې ستاسو سره کوم فایل شیر کړی په هغې کې هر څه سره چې دي آلریډي کمنټډ دي نو تاسو چې هغه ګورئ په هغې باندې به پوهېږئ لکه هر یو ته ما کمنټ لیکلي چې دا څه دی ټیک شو نو په دې یو کې به زه کمنټس دونه نه کوم په دې کې به زه به لوګو واخلم او د لوګو ویت په زه ورکړم فرض کا 50 پکسلز او په لوګو کې چې دننه کوم ایمیج دی د هغې دغه به ورکړم ویت به ورکړم 100% د 100% سره به دا وشي چې دا زه دغه کم ټیک شو انسپیکټ یې کړو لوګو ډیو چې دی د دې ویت دا بلو چې کوم ایریا هایلایټ شي دغه د دې ویت دی دا نو 50% د دې ویت شوی دی خو د ایمیج چې دی هغه ته بهر ته وتې نو دې دپاره به ایمیج ته زه پراپرټي ولیکم چې 100% دې سره دا ایمیج چې دی دونه راشي ټیک شو نو دلته کې د لوګو ویت چې دی 80 پکسلز دی ټیک شو نو دا به زه کوم 80 پکسلز ټیک شو لوګو راغله د لوګو سره اوس دا کوم ټکسټ چې دی دا به راوستل غواړي دلته نو په دې پس باندې چې اوس موږ کوم پراپرټي اپلای کوو دا به موږ راولو په فلیکس باندې به لیکي شو کوو ټیک شو که زه په دې باندې پراپرټي اپلای کوم فلیکس څه شو دا هیډر رو کلاس ما اخیستی هیډر رو یو پیرنټ کلاس دی په هغې کې دننه 2 ایلیمنټ دي فلیکس 2 ایلیمنټ دي یو دا لوګو دی ډیو دی یو دا نیویګیشن ډیو دی نو په دې هیډر رو کوم کلاس دی په دې باندې به زه اپلای کوم ډسپلی فلیکس په دې سټایل که داسې په دې ګریډ کې وکړم زه وګورم چې په دې فایل کې ما کوم ځای کړی چې دا دی په سټایل فایل کې مې کړی نو په سټایل فایل کې په دې هیډر کې به یې زه وکړم هیډر رو او د دې ډسپلی به زه اپلای کوم ډسپلی مونږ انلاین کړی او بلاک یې کړی اوس ډسپلی بل پراپرټي د ډسپلی فلیکس ټیک شو په دې باندې زه ډسپلی فلیکس اپلای کړم دې اټومیټیکلی دواړه لاین سایډ بای سایډ راغلو ټیک شو اوس به موږ زه بیا په نیکسټ ویډیو کې فرض کړه په دې کې به سیده سټارټ والم نو دا به بیا اوږده شي خو په نیکسټ ویډیو کې به ځو او د فلیکس پراپرټیز به موږ کور کوو چې دا موږ فلیکس باندې څنګه برابروو